مړه نور زیاتې د سوي خو چې په امام پسې بلکې امام په جیب کې هم کله ناکله گانې شروع شي چې زما ممبر او میراب ته گانه راورسېده نو زیاتې شوې کو زیاتې نه شوې نور د څه انتظار کوم زه. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی وو د قیامت یو څو علامتونه نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی وو. یو نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل چې کله اخیره زمانه شي کنه نو جهالت په زیات شي، علم به پورته شي او جهالت به څه شي زیات به شي. تاسو خو به وایئ چې مخکې خلک نه پوهېدو، اوس خلک تعلیم یافته دی ډېر زیات. نه نه، دا تعلیم چې دی د انګریزي تعلیم دی، ته نبی علیه الصلاه والسلام تعلیم نه دی ویلی، دا علم نه دی، دا یو هنر دی. داسې شی نه حاصل کا، هنر دی، ترقی به پکې په دنیا کې وکړي. هو علم هغه علم ته وایي چې د قرآن علم دی، د حدیث علم دی. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي جهالت په عام شي، جهالت د قرآن علم به د خلکو نه پورته شي، دا احادیث علم به د خلکو نه پورته شي. اے څوک په مونږ کې داسې شته چې هغه کور ته لاړ شي خپلې ښځې ته د قرآن او د حدیثو مسایل بیان کړي؟ الا ماشاءالله ډېر کم کسان به، ورنه ټولو ته پته نشته که نه، نشته پته که نه. حالانکه د ښځې حق دا دی چې سړی به ورته د قرآن او د حدیث مسایل بیانوي چې هغه په خپل ژوند تېرولی شي. د ښځې یو حق په خاوند باندې څه شی دی؟ د ښځې یو حق په خاوند دا دی چې د هغې د زندګۍ کومې دیني مسلې دي دا به ورته خاوند بیانوي، خو د کوره نه شي راوتی که نه، دا به ورته څوک بیانوي؟ خاوند. خاوند له غریب له خپلې نه ورځي، د ښځې مسلې به ورته سیاتي. یو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي و چې کله قیامت رانږدې شو، د قیامت د علاماتو یو علامت دا ده چې جهالت په غام شي. جهالت، جهالت عام دی. زه سوچو کما زما په کور کې انګریزي تعلیم والا څومره دي او دینی تعلیم والا څومره دي. زه سوچو کما زما بچی څومره دي، پای کې ما دین له کمی اور کړی، دنیا له کمی اور کړی دی. زری په خپل محله کې سوچو کما زما د محلې په مدرسه کې څو ماشومان دي، په اسکولونو کې څو ماشومان دي. جهالت عام شوی دی کنه؟ عام شوی. جهالت نور څه ته وایي؟ یو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای جهالت په عام شي. جهالت د قرآن د علم نه به څوک خبر نه وي، د حدیث د علم نه به څوک خبر نه وي. که په انګریزي تعلیم باندې قرآن او حدیث زده کېده کنه، هغه غټي غټي ډیګري چې کړی دي، کله چې د سوره اخلاص تلاوت کوي ورزي ولا، ورزي ولا تاسو خپل واده اورېدل ورزي ولا. نو که په انګریزي تعلیم باندې قرآن او حدیث زده کېده، هغه د امریکا او د برتانیې د یونیورسيټونو ډیګري راوړي دي، خو چې سوره اخلاص نو دا ماته لیکل شوی غلط دی، ځکه ناراضي. دغه دینی تعلیم نه دی. ها، دویم نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل وی زکات په مشکل شي خلکو ته، زکات په خلکو باندې بوج وي. زکات په خلکو باندې سوي، په کال کې یو ځل زکات استل دي، په لاکو کې 2,500 روپۍ دي، خو چې دې زکات وباسي نه مړه دا خو ټولې په زکات کې لاړې نو و ظالمه، الله در له 1,00,000 روپۍ درکړي دي، نو 2,500 څه شی دی؟ توس د الله په مال کې 2,500 روپۍ نشي ورکولی. زکات په خلکو باندې بوج وي، دا به تاوان حسابوي. او دریم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای د مور او پلار نافرمانی به زیات شي. د مور او پلار به نافرمانی نو تا خو ډیره عامه ده، تا خو ډیره عامه ده. نن سبا اکثر بچی چې دي وای زمونږ پلار نه پوهیږي، زمونږ پلار نه پوهیږي. دغه پخوانۍ زمانه نه ده، مونږ خپلې مخې ته نه پرېږدي، مونږ پوهیږو دی نه پوهیږي. مونږ له دې مخې راکړه چې مونږ سوره مخکې مخکې ځو. داسې وایي که نه وایي؟ مور او پلار نافرمانی زیاته شوې ده. پلار د زامنو نه سر ټکوي او مور د نونو نه سر ټکوي. لورګانې د مور خبره نه مني، مور ورته یو وایي، لور ورته بله وایي. مور ورته وایي دا جامې دی لکه د حیا غونده، وایي زمونږ مور وایي دا وایي د دغې زمانه ده، وسو دا د دې ګرو ګرو کپړو زمانه ده، زه به دا غټې غټې کپړې غوندم، دا پخپله غونده. د مور او پلار نافرمانی به سیوا شي چې کله اخره زمانه شي. او دریم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي سلورمو وی گانې بجانې به زیاتې شي، الله دې رحم وکړي. گانې بجانې به څه شي؟ مړه نور زیاتې د څه وي خو چې په امام پسې بلکې امام په جیب کې هم کله ناکله گانې شروع شي چې زما ممبر او میراب ته گانه راورسېده نو زیاتې شوې کو زیاتې نه شوې نور د څه انتظار کوم زه؟ دا د قیامت علامه نه ده؟ زما په ممبر کې او زما په میراب کې به د انګریزانو گانې سټارټ وي. الله، ما بل جمعه تیر ورځ تاسو ته خبره کړې وه څومره زیاتې شوې دي دا گانې بجانې، څومره زیاتې شوې دي. که یو سړی د ځان نه ویډیو وکړي، د دې ویډیو در هغې پورې تمامه نه تر سوی پې چې د پاسه گانه نه وي لګولې، داسې ده که نه ده؟ یو تصویر به د ځان نه وباسي، د ده تصویر در هغې پورې خوند نه کوي چې د پې د پاسه گانه نه وي سیټ کړي. یقین په الله وکړه بعضې اوقاتو کې پکې زمونږ تصویرانو ویډیوګانو خلکو دغه کړي گانې پې لګولې، دې ته هم نه ګوري چې دا مولا دی.
ما تیر وخت کې وطن ویډیو ګان راولېږل اوس دا زما سره د مینې اظهار کو څه شی کو د مینې اظهار کو لګولې پې ګاله وه اوس عالمه ما په سر دې پټکې تم نه ګوري دا د خلکو نه هغه تمیز ختم شوی دی چې دا ګانې چې دي دا ګناه ده او کنه ده مرګري چکر لاړ شي ځان نه به ویډیو وکړي نو دی به اله هغې نه دا ورکړي چې د پاسه پې ګاڼه سیټ کړي چې د څه شي ویډیو ګوري د څه شي تصویر ګوري په هغې به ګانه وینو دا ګانې عامې شوې کو عامې نه شوې مخکې به خلکو چې ګانې ویلې خلکو به ورته ډېر په سپک نظر کتل هغه به چېرته ډېرو کمو کورنو نارینه او زنانه داسې وي چې دا ګانې مانې به یې ویلې نن سبا غټ غټ خاندانونه چې ځان ته وایي د هغې جینکۍ ټیک ټاک او فیسبوک تراوتی دي او ګانې وایي او ګډېږي او هغه کپړې اغوستې دي چې انګریزانو ته پکې ځان شرمېږي هغه کپړې اچولې دي نو څلورم نبی علیه الصلاۃ والسلام څه فرمایي وایي ګانې به جانبه عامې شي هسپتال ته چې سړی لاړ شي کنه نو چې کله د مریض ته انتظار کوي نو بار به ناستې کنه ڈاکٹر تا انتظار کا یا مریض آپریشن تھیٹر تا دن نکڑے سڑے ہوتا بار ناستی نو تاسو ته پتہ رکھنا سڑی تا ٹی وی لگو لے کنی لگو لے اینا کہ آغا مریض چی وس آغا تا دا جوان او دا مرک خبر دا چی مالے مل رو باسی کو جواندے رو باسی دل تا چورتا بار کم کسان ناستی اگی گانی اوری زان لہ چاپا کزان تا موبائل لگو لے پا کار خدا دا مریضانو پا واتونو کی گانی ورتا لگی وچی ردوی خیال بدلیگی سی بدلیگی خیال بدل شي غانه ورته لګوا ولکه هغه د مرګ او د ځان کدن سره مخامخ ته تلاوت ورته ولګوا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی وی غانه بجانب عامش غانه خامخاله دین صبری گوای زما د تصویر اس خون نه کی چیزه فیس بک لور کوم ټیک ټاک لور کوم خامخا دی زړه کې د خارخ ته د اساری دو نه کنه نو چرتنات فی ولګوا دغه ته ضرورت نشتا نظم پی ولګوا خو خامخا چې نه اساری کنه دا کنه غانه پی ولی لګای او پنځم نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی وی بیل ماضی به زیات شي سبا زیات شي بیل ماضی به زیات شي قیامت علامات کیو علامات دادا چې کومون زیو کو فبها کومون زیو نو کو پروا نشته دي مونز پر خودش تری په اسلام کې د مونز پر خود په اسلام کې شته دي د مونز پر خود په اسلام کې د سر شته دي نه الکه سر مونږ کړه نه ود پاتې شو ما بیا دې قضا کو قزام کیږي قزام کیږي منز پاتې شو بس خبر خلاصا لکه منز معاف کېده نشته دی پټیم دی وکو پټیم به کوي خو کو پټیم در نه پاتې شو قضا به راګرځي خو معاف کېده خو نشته دی کنه